بسم الله الرحمن الرحيم. وفي هذا الكلام إشارة إجمالية إلى ضبط مقتضيات الأحوال وتحقيق لمقتضى الحال وتحقيق لمقتضى الحال. وفي هذا الكلام فدي كلام دلت علامة موصوف اسم إشارة راورة مشار إليه فدي سرد أما بعد عبارة تخان كم دي. وفي هذا الكلام فدي ما بعد كلام كي دارست چرا روان دي نو فدي كي إشارة إجمالية دا فدي كي إشارة إجمالية دا ضبط دا مقتضيات الأحوال دا در او سپوری خو الحمدلله مونگا مقتضایاتو پی جندل کن مقتضامو پی جندل کن او احوالمو پی جندل شو کن احوالمو پی جندل شو امری دایی توی کن احوال جمع دا حال دا حال امری نوی پده ما بعد عبارت که اس اشاره اجمالیه دا چه تا اشاره اجمالیه دا ضبط دا مقتضایاتو الاحوال دا ضبط دا مقتضایاتو الاحوال دا نگورا مولانا مقتضیات الاحوال پدری قسم دی خان پسو قسم دی یوں قسم دا سے مقتضیات تی جاگا دا مفرد سر تچ کی گی چا سر تچ کی گی دا دا مفرد سر ذکر کی گی یعنی متعلق تر اجزاء و دا جملے ویم قسم آگا دی چی متعلق کی گی تر جملے درم قسم آگا دی چی متعلق کی گی نه یوازې جملې پورې او نه یوازې اجزاو د جملې پورې یعنی دوارو پورې ټچ کېدلی شي. نو مقتضیات الاحوال په څو قسمه دي؟ یو هغه دی چې متعلق کېږي تر دویم هغه دی چې متعلق کېږي تر دریم هغه دی چې متعلق کېږي تر دواړو پورې د مفرد او د جملې سره څه خاص تعلق نه دواړو سره څه کېدلی شي ټچ کېدلی شي. دی اول قسم کی اول قسم تے اشارہ پدیدے کے شوا فمقام کل من التنکیر نتر مقام خلافی ہی دی تتشو اشارہ. اگر دوائم قسم مقتضیات الاحوال تے اشارہ شوا مقام الفصل یباینو مقام الوصل او اگر درین تے اشارہ شوا مقام الاجاز و مقام الاجاز یباینو مقام خلافی ہی دی تتشو اشارہ شوا ٹھیک شو. نو دیوی وفی هذا الکلام پا دی کلام کی چی دا رستو رازی اشاره اجمالیه دا الى ضبط مقتضیات الاحوال ضبط مقتضیاتو دا او پا دی کی اشاره دا او تحقیق دا مقتضی الحال پا دی کی دیست کئی تحقیق دا مقتضی الحال پی نو فرمائی فمقام کل من التنکیر بس مقام دا هر یو دا تنکیر یوزے کی تنکیری یوزے کی اطلاقی یوزے کی تقدیمی یوزے کی ذکری یوباینو مقام خلافی ہی دا با مباینی دا مقام دا خلاف تا کل من ہما خلاف نو ای خلاف کل من ہا کی اشارہ دیتا اکڑا چی پا خلافی ہی کی دا ضمیر ذکر تا راجعہ ندے لچا تا راجعہ ندے ذکر تا یواز راجعہ ندے او نه یوازې بل مفرد ته راجع دی دا راجع دی کل واحد ته دا راجع دی کل منها هر یو ته راجع دی. نو په ما قبل کې هم امور متعدد شو ا په خلاف هی کې ضمیر راجع دی کل ته په دې کل کې هم تعدد دی او تعدد چې په مقابله د تعدد کې راشي تعدد چې په مقابله د چا کې راشي د تعدد کې نو دلته کې تقسیم به طریق التوزیغ تقسیم به طریق التوزیغ څه مطلب هر یو به د بل سره لګی هر یو به نه داسې به وایي مقام د تنکیر دا مخالف د مقام د تعریف سره مقام د اطلاق مباین د مقام د تقید سره مقام د تقدیم مباین د مقام د تأخیر سره مقام د ذکر مباین ده مقام ده حذف سره مقام ده چه سره ده حذف سره ذکر مباین ده مقام ده چه سره مقام ده ذکر مباین ده مقام ده چه سره ده حذف نو دلته دوانو زینو کسی شی راغلا هغه تعدد نو چې په دوانو زینو کې تعدد راغې چې اعلان کیږي څنګه نو په دوانو زینو کې چې شی راغې تعدد راغې
نو دلته کې چې عموم متعدد په هغه طرف او دې طرف کې نو بیا تقسیم به طریق توزیعي تقسیم به طریق اوس دا مسله چې اطلاق د چا سره لګي تقدیم د چا سره لګي هغه شارح پخپله وایي ګوره یعنی ان المقام الذي اغا مقام في مناسب ورثر تنكير ده مسند اليه مناسب ورثر ايات تنكير ده مسند ده تنكير تكير چا سراو لگا ده ده مسند مسند اليه سره رجل في الدار رجل او يا مثلا زيد قائم زيد قائم يوزك مسند اليه نكرده او قبل زيك دا با مبایینی دا آغا مقام سرا چی دا غیر سرا مناسب تعریف دا مسند یا دا مسندن زیدون قائمون یا زیدون القائمون گورا گورا محترم کم زیکی چی تنکیر دا چایی دا مسندن لے زیدون فید داری دا خلق کم زیکی وی عام طور سراغ زیکی وی چی دا بلن خبر پتای چی دا بلن خبر ستی نو دا مثال پا طور بانی دا آغا زینا غیر ده چه کمزه که تعریف پکاری چه کمزه کسی پکاری زیدون فیب داره زیدون دلته او تا پتی ندلته او تا خکاره کی یا یوزه که تنکیر دا مسندی لکه زیدون قائمون دا مسند نکره ده چه قائم ده دا بغیری دا آغا زینا چه پا کمزه که تعریف تا مسندی لکه زیدون القائمون زکر زیدون قائمون که حسر مقصود نره زیدون القائمون که حسر دا قائم مقصود ده پچا که بس زید که یو ده که حسر معلومیگی و بل ده که حسر نمعلومیگی دا دیدوارو پا من کسی شده پرا و مقام اطلاق الحکم او دا کرنگی مقام ده اطلاق دا حکم حکم نمراد دلتا که اغا اغا نسبت ته چکم حاصلی پا ما بین دا مسند دا مسندون الیه که نسانی وقت که دا اغا حکم چه بین المسند ور مسندون الیه ده دا مطلق کلا دا اغا حکم چکم ما بین دا مسند دا مسندون الیه که دا سین مطلق او کلا دا اغا حکم چه پا ما بین دا مسند دا مسندون الیه که دا مطلق نی دا مقاید بی قیدی نی دا مقاید ومقام اطلاق الحكم مقام ده اطلاق ده حكم سنگا مقيدي سنه ده كي حكم مطلق زيد قائم او سنه ده كي ان زيد قائم ان زيد زيد قائم مقام ذان لدي اغا شاتا بوي كي منكر ني اغا شاتا بوي كي منكر او ان زيد لقائم يا ان زيد قائم با اغا شاتا بوي كي اغا سريسي شي منكر نو مقام ده اطلاق ده حكم ذان مقام ده مقام ده تقید به مؤکدنا اگر ظن نتیشه ده مقام ده کرنگی مقام ده اطلاق ده تعلق ده اطلاق ده چه ده تعلق سنه زیکه مقام ده اطلاق ده چه حالا که اشاره و سوچی پتنه ده مقام ده اطلاق ده تعلق سنه زینو که اطلاق ده تعلق سم اطلاق یعنی ده مسند چه یعنی مقام ده اطلاق ده چه ده تعلق ده مقام ده اطلاق ده تعلق سنه ده که اطلاق ده چه ده تعلق یعنی ده فعل چه پچامانی واقع شی ده فعل چه پچامانی سی شی اغا واقع شی نو ده مطلقانی ده سی شی مطلقا مقام ده اطلاق ده تعلق لك ضربت زيدا دلتا كي اسم اطلاق ده چاره ده تعلق يعني مقام كي مناسب ورسر اطلاق ده تعلق يعني ده تعلق ده مسند جي ده خبل معمول سر شيل يعني تعلق ده فعل ده مكول سر ده مطلقا ده سي شيء او كلا كلا ده تعلق ده فعل جي ده مكول سر شيل ده مقيد بقيدين ندوالا بزان زان لزين مقام ده چا مقام ده تقديم خا مقام ده اطلاق ده تعلق او المسند اليه يا مقام ده اطلاق ده مسند اليه اغا مقام ده اطلاق ده مسند اليه لك زيدنا قائمون لك زيدنا
یعنی آغا مقام کے مناسبی ور سر اطلاق دا مسند لیلیه ایا اطلاق دا مسند اطلاق دا مسند مقصد دا چی دا مسند سر تابع تابع اونه لگو لیشی دی سر تابع تابع اونه لگو لیشی مقام دا اطلاق دا حکم او مقام دا اطلاق دا تعلق او مقام دا اطلاق دا مسند لیلیه او مقام دا اطلاق دا مسند اطلاق چی دا حکمی لك مثلا زيد قائم اطلاق كره تعلقي لك ضربت زيدا اطلاق كره مسند اليه لك زيد قائم اطلاق كره مسندي لك عمرو كاتب او متعلق هي يعني متعلق ده مسند يا متعلق ده كان يعني سني زينو داسي يا متعلق ده مسند ني اغم مطلقي لك زيد زيد ضرب رجلا او یو ذکی بیا مقاید زیدن ضربه رجولن عالمن رجولن او یو ذکی مطلقی او پا دی بل ذکی تیشی بیا مقاید یو باین و مقام تقییدی هی دا با مباین دا مقام دا چا سرا دا تقیید دا راجع دا اطلاق دا حکم و تعلق دا هر سنی زینو که دا حکم او تعلق بیا مقایدی دا معکد پا یو معکد سرا لکا این زیدن قائم ان زيدنا قائم يقينا زيد تشيلي ولا علم داب مباين دا مقام دا تقييد سرك تقييدي في يوم واكد سروشي لك ان زيدا قائم يا فعادات دا قصر سروشي لك ما زيد الا قائم ما زيد الا قائم او تابع او يا دا مسند اليه او مسند او متعلق دا مسند يا تشيري يا دي سر تابع لك ايه يوزيك مسند اليه مطلق زيد قائم يوزيك سر قيد لك زيد طويل قائم زيد طويل قائم ده سوى ده كرنك مسند كلا مقيدي او كلا مطلقي او كلا مقيد بقيدني او ده كرنك ده متعلق ده مسند كلا مطلقي ضربت رجلا او كلا دسي كلا دسي شاغا مقيد بجان سرشي بيوقيت سرشي مقيد بجان لك زيد ضارب رجلا عالما رجلا دسي سلو لجي او شرط يا ورسر شرط لجي یا ورسر سو لگی شرط لگی او مفعول یا مفعول لگی دا مسند سر دا مسند سر سو لگی او ما اشبه ذالک لگا حال و تمیز ورسر سو لگی دا مسئله ختمش نگونا کستا سوسی کری دا دا تنکیر دا چا سر و لگاو تنکیری دا مسند دا مسند لگا سر و لگاو او دا اطلاق دا چا سر و لگاو ده حکم سرا ده تعلق سرا ده مسند الیه سرا ده مسند سرا او ده متعلق سرا ده چه سرا ده ختمش اوز ده تقدیم درم تک تقدیم ده ده تقدیم ده مسند الیه او یا ده مسند ده تقدیم ایره چه سرا لگو ده مسند ده مسند کنه مسند الیه مخی لکه زیدون قائمون اصلا ده سبب کنه کله مسند الیه مقدمی لکه زیدون دا بغیری دا آغا زید سره چه پکم زید که مسند الیه سی مؤخر یا تقدیم دا مسند لکه قام زیدون قام زید لاړو دا تقدیم دا مسند دی دا تقدیم دا چه دی نو دا بغیری دا آغا زید چه سره زیدون قام آوی زیدون قام آو دا قام زید دوارو من چه سره فرق یو جمله اسمیه را بلا سره سیدی او متعلقاتی هی یا متعلقات داری لکه اوز فیل لیکن زربتو زیدن مخی کوای زیدن زربتو نو یو باینو دیم و مباینی ده مقام ده چه سرا ده تاخیر سرا دیم و مباینی ده مقام ده چه سرا ده تاخیر سرا تاخیر بزن نزه و ده تقدیم زن نزه و کزام ده کرنگی مقام ده ذکر مباینی ده مقام ده چه سرا ده ذکر چره داره چه سرا لیکن دا دا هر یو دا امور سلاسه و کنا یعنی مثلا مسند یا که مسند الیه یا که متعلقاتی
دا مباینی دا مقام دا چا سره دا حذف سره سنه دې کې به ذکر د مسند نه مسند الیه د متعلقات وي او کله کله به څه شي هغه حذف یو سړی د ته وایي کیف انت ته څنګه نه به تا ته څنګه وایي چې انا مریض یم که درته به وایي مریغ به م وایي زه مریض یم د انا په کې تا ته نه شي ویلی ځکه چا خو بیمار دی نو اوس به سبا ته وایي چې یاره دی نحمد ونصلي علی رسول الکریم یو غټه خطبه مې ویلی بیا وروسته یې ویلی چې زه بیمار یم نه هغه بیا بیمار نه یي نو چې داسې قسم خبرې کوي نو بیا به څه شی نه نو مقصد دا دی چې اوس سنې ځای کې خلک څه کوي حذف کوي د مسند الیه هر سنې ځای کې ذکر د مسند الیه کوي نو دا حذف د مسند الیه ځان له ځای لري او دا حذف د مسند ځان له ځای لري او ذکر یې ځان له ځای لري نو اوس مثلا ته اوسۍ ولې او هغه اوسۍ مثال په طور باندې ته اوسۍ ولې او انت کې وایي چې حاضر غزار حاضر غزار دا کې وایي اوس نو انت حاضر ماضا او حاضر ماضی مو وایا هلته کې غزال غزال وایا هلته څه وایه غزال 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 دسې وایه ځکه چې هلته کې مقصود هر چاونه تصدیق کنه خو سترګو په رب کې بیا لوتي نو ته چې انت کې قراءت کوي مثال په طور باندې نابه څه شي نو دارشي مقام ځان لی نو نو داسې بیا هغه یو سړی چې تجوید کوه که نه خپل شاګرد ته او بیا استاد په کور اور لګېدلی نو هغه راغی ډېر اول نه اعوذ بالله بسم الله وویله ډېر په مخصوص انداز کې رومال یې په ځان اچولی او بیا وروسته کېناست یه قاری سه محترمه و مکرمه مشرفه و دسی شروع شو تاسو به ما ډېر لوی احترام او تاسو ډېر لوی عزت فرض واجب لی غیری هیده او مونږ خو څه کولی نه شو بلکې کمزوري و بس تاسو نه د دعا درخواست دی مونږ برته هم دعا کوو او داسې شروع وروسته وایي ستاسو په هغه کور باندې ما داسې لږ د اور لمبې لیدلې وې هغه خدای یې تباه کړ نو مطلب هغه وسو نو ته چې دا دومره قطې کوې که نه نو هغه وایي چې یاره استاد صاحب ما ستاسو رکور دپاره خو خپل قراءت نه شو خرابولی که ستاسو رکور کور خو دومره عامه خبره خو نه ده اوس ما ستاسو نه قراءت زده کړی نو دا څنګه خراب کړمه قراءت نو مطلب دا دی چې هر مقام ځان ځان لی نو مقام سنې ځایني کې به ذکر کوي سنې ځای کې به حذف کوي مقام ته به سړی ګوري وإنما فصل بقوله ومقام الفصل يبين مقام الوصل دا مثلا ختم شو دا وشو كان فقول دا قول خلاف شامل لما ذكرنا ما ذكرنا طول دا شامل صدق قولي وضاحتي وكو كمالي ونك دس شرحة واقع خلقا ديتي كي غورة دس كب ويت تنبياي كلا سي زان زان لاي كار ارتكي كي دا هر هر زي سرا ولا باو وسوي مقام ده فصل مباين ده مقام ده وصل سره مقام ده چان فصل مباين ده مقام ده چان سره ده وصل سره سنی زین ده سی چان تا که فصل پکاری یعنی سر که عطف او پس سنی موازه او که دیار وصل پکاری وصل معنی سن عطف نو سنی زی که تر که عطفی او سنی زی که بیاستی عطف نو بعضی ذهنو که ترکی عطف او پا بعضی ذهنو که سوی نو مقام دا فصل مباینی دا مقام دا وصل سر یعنی سنی ذهنو دا فصل تقاضا کنی سنی ذهنو دا چه تقاضا کنی نو دا با انشالله که جان باقی و زندگی و نو بیا باغ ذهنو که او چه اوائیو چه سنی ذهنو که ترکی عطف کیگی او پا سنی موازه او که بیاسی کیگی آغا عطف سنی ذهنو که ترکی عطف کیگی او پا سنی ذهنو که عطف سوالدار خود مخ کی سره به ذکر کړی وی کنه و مقام الفصل دای ځان له تل ذکر کا خدا غ مخ کی سره به ذکر کړی وی کنه والاطلاق والتقديم والذكر والفصل مقام خلاف دې څه به ذکر کړی وی کنه دا ځان له ته مقام ته کې ولی ذکر کا دای على حدا ولی ذکر کا اصل کی زما ذهن ته خدا جواب راځي چې دې ته ضرورت ځکه نشته دې سوال ته کنه چ اصل کې هغه مخکې مقتضیات متعلق کېدل تر اجزا او د جملې او دا متعلق کېږي تر جملې پورې نو منځ کې دغه فرق دی که نه نو ځکه یې ځان لږ
خو برحال دی دسی نوی دی دا سی فرمائی وی دا و مقام الفصل یباینو مقام الوصل دا ازان دا ذکر ذکر که تنبیحا علی عظم شان هاد الباب دا صور که تنبیح پا عظمت تشان دا دی باب چی دا کم باب چی دی که انا دا دیر معظم و شان باب دی دا دیر غمده او دا دیر اعلا چی شیر باب دی نو ذکر زان دا ذکر کن کنه یقینا پا ما قبل که دی سکی دلی شوی داخلی دلی شو تنبیح هم دا وجر تنبیحنا علا عظم شان هاد الباب فا عظمت تشان دا دی باب چی دا باب دیر معظم دی او دیر محترم باب دیر معظم دی وإنما لم يقل مقام خلافه وإنما لم يقل مقام خلافه غرض فدي سرد فرد سؤال سواندار دي سبه ويله وكنا چوا مقام الفصل يباين مقام خلافه دا مقام الوصل ولي وي مخي خلافه ويله وكنا دلتا بهم ويله وكي مقام دا فصل مباين دا مقام دا خلاف سرا نو دي سبه ويله وي كلا عبارة على منوال واحد شبابي كلا عبارة على منوال واحد شبابي ده سؤال وده دي سؤال نجواب دار كده سيو نبي كانا زکا چه دا اخسر و اظهار ده دا چه اخسر ده و دا چه سر اظهار نو زکا ذکر کن دا چه سر اخسر او دا چه سی شه ده اظهار اخسر ده و سر اظهار اخسر والی ده او اظهار والی ده اخسر خو زکا ده چه خلافیه که سو تکی نی جی پینزه تکی دی او پا وصل که سو تکی دی آل وصل اغالی حمزه خو تینا لرکا کنا اخو تسبه تو فیل ابتدای و تس خو تو فیل اغا تی لری کنو سو با پاتیش سرور لام وو صاد لام چار سسر یو و خلوڑای دا یعنی سو دی تکی دی سرور نو اخسر دی کم تک اکثر ده دا وصل اگر همزه پا کمه شمارا نو ده اکثر ده ده سره اکثر تک خلق ذکر کول پا ذکر که که متول اوگود تک اکثر دوین جواب داره دوین جواب داره چه اظهارم ده کنا اکثرم ده او اظهارم هم ده اکثرم ده او اظهرم ده اظهر والی ده گوره یو نتوری یو سپینی یو سی نتور او یو سی سپین نزیدی سپینوالی پا معنی ده عبیس خدلالت که که لا اسود پی خدلالت که عبیس نو چه ته خلافی هیوه نو ده فصل خلاف سو کی وصلی تا فصل خلاف سو کی نو وصل با تی معلومی گی خودم رخ کلینا اچی وی مقام الفصل یباین و مقام وصل نو تا سری دی پی اکلا سری پی اکلا نو دا تک اخسر و اظهر و کل ما هازا شانه فله الاعتبار نو دل تکی دیو خالا اعتبار پوشی دی اخسر دیو سی شیره او کم چی اخسرم تا سو پیجن او اظهرمم ومقام الفصل مقام ده فصل مباين ده مقام ده چاسرا تنبيها ده وجر تنبيه ده وشوكنا وإنما لم يقل ده سيونه مقام خلافه لأنه أفضل و لأن خلاف الوصل ده علة تظهرية ذكر كي خلاف ده فصل سوكي وصل لأن خلاف الفصل إنما هو الوصل خلاف تفصل سوكي اظهر ذكا خلاف تفصل او وصل انو وصل تكي داري كانو وكانت خبر اظهرش وللتنبيه دا وجه تنبيهنا فعظم الشان فصل قوله هو مقام دا بلي ذان لذكر فذكا دا مهتم بالشان دا سري دا ما قبل مهتم بالشان وذكا خلق ويلو
چې علم بلاغت عالم هغه څوک کېدی شي چې څوک په فصل او په وصل کې فصل په وصل کوي څوک په فصل او په چا دي کې تقریبا د لسو لس لاکه که څومره اقسام او دومره تحقیقات علما کرامو کړلي په فصل په چا کې یو لوی لمبا چوڑا کسی پکې نو وچې څوک وې په بلاغت کېږي نو په بلاغت هغه څوک کېدی شي چې څوک هغه په فصل او وصل باندې پوهېږي نو په چا باندې پوهېږي په بلاغت باندې نو هغه یې ځکه ځان له ذکر کړ دکارنګي علماو ډېر اهتمام ورکړل ایجاز ته او اتناب او مساوات ته چاته ایجاز او اتناب او مساوات خو دلته به بیا هغه خبره وکړي چې دلته ځان له مقام ته کې ځکه ذکر کړ دلته ځان له مقام ته کې ځکه ذکر کړ چې دا متعلق کېږي تر اجزاو د جملې که تر جملې که تر دواړو پورې نو ځکه ځان له ذکر کړو علامه سیدانه دي فرمایل دوی دا فرمایللي چې دا یې ځکه ځان له ذکر کړه چې دا ډېر محتم بشان دی ډېر اهتمامي شاني د وجې نه اهتمامي شاني د وجې نه داسې کېږي داسې پوه شوئ اوس ایجاز څه ته وایي اتناب څه ته وایي او مساوات څه ته وایي نو ګوره مولانا ایجاز دې ته ویلی کېږي که نه چې مقصد کمی او ته یې په مقصد ډېر یا ته یې په مختصرو الفاظو کې ادا کړي مقصد ډېر او ته یې په مختصرو الفاظو کې ادا کړي نو دې ته وایي ایجاز لك ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لا يجال لا ترك ولكم في القصاص حياة بس لم نخبر فقصاص كي جن دي جن يدي اتناب اتناب دي تواي شتن يو مقصد آداكي فا الفاظو و چه اغا الفاظ دا اغا مقصود نسی زائد لفائدتن ای زائده خو یو فائده پکی دبل فائده پکی دا ادا کولو دا مقصود نا علاوه سبل فائده لری دا ادا کولو دا مقصود نا علاوه سبل فائده لری دیتا وی اتناب او كفايده ان لرلن وغبيا تشويلي هذا يسين والفا قولها كذبا ومينا كذبا ومينا دوال دروغ توي يا واعلم علم اليوم والامس قبله ولكن عما في غد عما واعلم علم اليوم والامس قبله ننبازي فخبرو كويغما فرون دنن نمخي دي فرون اتم دنن نمخي وچې کنه نو به هر حال دا مسله ختم شو او یوی مساوات یوی څه مساوات نو مساوات دي ته وایي چې کوم مقصود دی د هغې برابر الفاظ راوړلی شي نه ترې کم او نه ترې نه زیات څومره چې پکاري هغه عمره راوړلی شي نو دې ته څه ویلی کېږي مساوات دې ته څه ویلی کېږي نو کم مقام چې د ایجاز وي هغه به مباین وي د هغه مقام سره چې کوم خلاف د ایجاز وي خلاف د ایجاز کوم شیزونه وي اتناب او څه څنګهرنګې خطاب هغه به ضرورت وي چې اوس به څه وایي که نه وایي دا الله دې لوی شان ته حیران یم د واو دې غټ سر ته ګوره د نری لکۍ ته یې ګوره وي زه دې تاریانو هغې خدای تبا که زه خو به مطالعې غره کړم نو مقصد دا دی چې خو به ښه عالم و خو هغه خو مثال په طور د دغه نه وویلی که نه علم بلاغت ویلی وو خو بیا یې چونکې په دې عمل نه و کړی پوه شوې نو ګوره د یو سړي سره به یو د نکاتو اعتبار کوي خو د بل سړي سره بیا د نکاتو اعتبار نه کوي ځکه که ته یو غبي سړي ته مثال په طور باندې ډېر تفصیل شروع کې نو دا بدا تی لکه په لوټه کې په پیاله کې چې اوبه وي تو ته په پرشر کې اوبه ونیسي نو چې ته ونیسې راتې په کې نو هاتې وځي هاتې نه هم څیشې شي نه هلته به داسې څاڅکي او اوس که ډرم کې څاڅکي کوي نو تر څو پورې به څاڅکي کوي هغه ته خو بس پیپ ونیسه خو دې بل ته پیپ مه نیسه که نه هغه خو د پیپ قابل نه دی
مدقه مساله دای چې د مقام ته بګوري او داغه مطابق به شي شي کای حق شانه وچلی لکه داسې دته وی بلاغت خان نو بلاغت دی ته وی کنه ګوره چې د کوم مجلس کې کینه چې تاسو نه پیژنئ چې دا څوک دی بس دغه پوهه کوي چې خان داسې بدمشانه په محفل کې ناستی هغه وی چې هر دی خصم بدمش دی بیا که مثلا د عامو خلکو په مجلس کې ناستی ته وی یاره خو یو عام سړی دی بیا که مثلا په هر فن من الفنون کې ور واچوئ نو ته به وایې چې دا د فن دی دا سړی هم دا یې فن دی نو دې ته ویلی کېږي بیا بلاغت دې ته ویلی کېږي پوهه چې سړي ته ته بالکل دا دغه ورنه چې ته سور چې دې دې شینه نه واقف دی چېرته او کله حیواناتو تذکره راشي نو هغې کې د تا سره داسې لګیا وي لکه ته به وایې چې ته بس ډېر سم د حیوانات ضروري را ضروري دي ګرځېدل بویو مثلا راشي نو بیا وکړي داسې لګیا وي ته به وایې چې د ده ډېره واسطه ده خرید فروخت سره راغلله نو ځان نه به داسې کس جوړه چې هر محفل کې داسې چلېږي لکه هغه محفل والا ته دا کمې محسوس نه شي چې دی په دې شي نه پوهېږي نو مثلا دی وایي مقام د اول هغه به غیر یو مقام کې به دغه په کاري اعتبارات او بل مقام کې به اعتبارات نه پکار نو مقام اول مبین در مقام اشاری سره ذکر ځکي مناسب یې هغه سره منل اعتبارات د اعتبارات لطیفونه او بل معانی دقیقه او د معانی دقیقه ونه هغه معانی دقیقه چې خفیه یي ما لا یناسب الغبیه چې مناسب د چا سره نه وي ولکل کلمت مع صاحبتها نه مور نه لنډه خبره ده ماته به لږ توجه راکړي هره کلمه چې د بلې کلمې سره واخلئ که نه د دې یو نسبت وي وایه هره کلمه د دې یو نسبت یو معنا یو تعلق وي چې بیا د دغه کلمې د بلې مشارکې سره نه وي د بلې مشارکې سره اگر که هغه بله د دې سره شریکوي اگر که هغه بله د دې سره څه وي په اصلې معنا کې ورسره څه وي خو د هغې سره بیا زه به لنډ په محسوساتو کې مثال پیش کړم چې تاسو پوه شئ دا دواړه دوستان دي دا دواړه څه دي دوستان دي خو زما د ده سره یو تعلق دی چې ده سره نشته نو دا دواړه خو په خپل کور کې دوستان دي وایي ما دپاره د ده سره یو تعلق شته چې هغه نه دا کارنګې لکه این او ای دا دواړه دوستان دي دا دواړه شخصیت دپاره راځي خو د فعل د این سره یو حیثیت وي چې بیا د فعل د ایضا سره نه وي یو ځای کې شک یو بل ځای کې یقیني مثال نور یا مثال په تور باندې راشه اوس ازاره واخله ازا یو کلمه ده مخکې مې کلمه دا فعل کړې وه که نه اوس دا مخکې فعل ده واله نه ازاره واله د ده د ماضي سره یو تعلق دی هغه د مضارع سره او اگر که ماضي او مضارع دواړه دلالت په حدث باندې کوي دواړه په اصلې معنا کې سره شریکې هم دي لکه اول چې این او ازا په شرطیت کې شریکې مدلته کې دا دواړه شریکي دي خو د ایضا ورسره یو سره تعلق دي او د بل سره هغه تعلق نه ی مثلا امیر صاحب څه حیران و که نه ونه رسېدې چې شابه ولکل کلمة د هرې کلمې لکه فعل مع صاحبتها سره د صاحبې نه سره د ملګري نه لکه این شرطیه ای مع کلمة اخرى سره د کلمې اخرى نه چې هغه مصاحبه ی لها د دې سره مقام یو مقام به ورلی لیسره تلک الکلمه چې بیا نشته دغه کلمې دپاره لکه فعل مع ما یشارکو سره د ما یشارکو نه چې هغه ما یشارکو شریکې تلک صاحبه د دغه صاحبې سره صاحبه څوک وه این شرطیه نو دې سره ایضان شریک په اصلې معنا کې دی که نه دی اصلې معنا کې ورسره شریک دی چې هغه معنا د چاره دی شرطیت لیکن اصلې معنا کې خو سره شرکت لري چې هغه څه شی دی شرطیت دی لیکن خو بیا د فعل د دې سره چې کوم تعلق دی که نه هغه بیا د هغه سره نشته هزه مې ونه لګم ولکل کلمة د هرې کلمې دپاره مع صاحبتها د مع صاحبتها حال دی د چا نه ولموضع کل کلمة ولموضع د موضع د چا دپاره د هرې کلمې دپاره دا حال نه دا متعلق تر مقدره پورې ولموضع كل كلمة دا موضع دا اري كلمة دا پارا سره دا صاحبينا يعني سره دا كلمة اخرى نتو سره مصاحبة يو مقام شته ليس تبعني شته دا كلمة دا پارا لكا فل معا ما يشاركو تلك صاحبة دا صاحبة جو سره سي شريكي اغي سره دا مقام نشته پا اگر كو سره دا شريكي پا اصل معنى كي مثلا فعل اغا چه قد شي اخترام دا دا مثلا الذي أعرف يشق الشيء احترام ده بالشرط الأدات والجاترة فلهو ده نفر ده مع إن سرد جانا
مقام یو مقام شته چې لیس له ما چې بیا د عزت سره هغه مقام دقه رنګې د هرې کلمې دپاره من ادوات الشرط دقه رنګې د هرې کلمې دپاره د ادوات رچانه سره د ماضي نه یو مقام شته چې هغه غلبه د اظهار د وقوع ده ښه لیس له مع المضارع چې بیا د چا سره نشته د مضارع سره نشته ځکه مضارع باندې چې شرط داخل شي نو مقصود پکې استمرار تجددي وي او چې کله ماضي سره وي نو غلبه د وقوع اگر که ماضي او مضارع دواړه په اصل معنا کې سره تللي شابس وعلى هذا القياس وعلى هذا القياس دا قياس مفول لده مفول لده هذا محذوف تبارا وعجر القياس وعلى هذا عجر القياس او بدي بنام بان جاري كسي شي سمت لبا انغدس چه فين چه سرد حل استفهاميان راشي فين چه سرد حل استفهاميان الواقل لده يو مقام شتين چی بیا دا مقام د فعل نشته سره د نورو ادواتو استفهام نه د نورو ادواتو چانه د استفهام نه دا څنګه د مبتدا د خبر سره یو تعلق شته چې کله خبر مفرد چې هغه تعلق بیا په هغه صورت کې نشته چې د مبتدا خبر څه جمله چې د مبتدا خبر بیا څه شی جمله بیا هغه مقام ورنه